درنو لیدونکو بیا هم ستړي مشي پولیس جالبه مسله هم دغه ده هغه وسایل چې اوس رامنځته شوي دي یعنی کولای شي سړی پرې کار وکړي یعنی امریکې ته چې ګویا کولای شي چې تر حده پورې پاکستان دې ته اړ کړي چې یا به راسره یې او یا به هم ته په دغه ډول حالاتو باندې اخته کیږي هغه وسایل څه دي آیا رامنځته شوي دي ګورې پاکستان د امریکا سره نور امکان نه لري ولې چې دوی دوه هیوادونه چې دوی اوس تر څنګ ولاړ دي یو افغانستان دی بل هند دی دا د پاکستان په موجودیت کې د هند سره ځکه چې د افغانستان ګټې د پاکستان د ګټو سره سر نه خوري یا به دوی د پاکستان ګټې ساتي په دې سیمه کې یا د افغانستان ګټې یا د هند ګټې یا د پاکستان ګټې بنا دوه لوی هیوادونه هغه ستراتیژیک یو لوی هیواد او بل یو ستراتیژیک نقطه داسې نقطه چې دوی د حریفانو په منځ کې یو نقطه ده افغانستان دا دوی ته خدي او که یو پاکستان او پاکستان چې اتبه اور نشته پی هر لزه کې دی شي چې ته خرڅ کی پولیس دل ته داسې ویل کیږي چې امریکا خپل خوانه استراتیژیک ملګری چې پاکستان د الله سره نه دا ورکړي هغه سره استراتیژیک ملګرتیا ده خو افغانستان غیر دلته کارول شوې ده په دې شپاره سو کلونه کې ګوره د علي پتوګه اوسکه استفاده شوې ده آیا درست نه ګوره امریکایان پنجابیان د دې اکازه مون نه دي امریکانو دلته پاکستان د غربیانو د روسیې چې د روسیې د نفوذ مخه پیونی سي او د هند چې د هغه وخت د روسانو ملاتړ کوونکو د دې مخه پیونی سي او افغانستان چې په یو وخت به طرفه یو هیواد پاتې وو په وروسته د روسانو خاطر له د دې نفوذ مخه پیونی سي د لري پر کار کې دی دوی نور ستراتیژیک اړیکې چی شي دي یعنی د دوه هیوادونو د ګټې سر سره اخري او دوی په ځینې صورت کې دوی ستراتیژیک دوستان دي ولنن دي امریکایانو ګټه او دی پنجابیانو ګټه سر نه سره خوري ځکه چې نن افغانستان د امریکایانو سره دی او هند د افغانستان د سره دی امریکایانو سره دی دغه دواړه د پنجابیانو لپاره د منلو وړ دي بنا دوی پنجابیانو خپل مسیر بدل کړل روسانو او چینایانو خواته لاړل او دوی اوس نن دي اغه سره اتحادونه جوړوي دا ما لکه څنګه چې ول دا اندیز یو له هغه وخت نه دا کار شروع شو دی د هغه وخت نه تاسو په پیاد وی چې په خوا د ټوله سیمه کې لوبا دوی د پنجابي استخبارات په واسطه کوله ولې یاد مو وی چې کله چې د دوی ترمنځ جنجال جوړ شول او یو امریکایي استخباراتي په کراچۍ کې وژل بیا سی یو ول چې نور موګه د پاکستان استخبارات اړتیا نه لرو په سیمه کې اوس دومره موګه استخباراتي توان مند لرو چې لوبې خپل په مخبوزو یعنی دوی د هغه لحظینه دوی په دې باندې باور د لاس ورکړیو او نن ګورې طالب چې پرون د امریکایانو پروژه وا سیمه کې د نورو تر فشار لاندې نیول لپاره نن هغه طالب پاکستان د روسانو په اختیار کې ورکړو نن هغه څه چې پرون د امریکایانو دوی نه د کارول لپاره ارتیا ورته لرله او یا دوی د موجودیت دوی لپاره ضرور و هغه نن د امریکایانو په ضد کارول کیږي بنان دلته ستراتیژیک ملګرتیاوي د نن چې دوامدار پات کیږي هغه وخت پر پات کیږي چې ګټي سر سره خوري کله چې ګټو د اختلاف راځي ملګرتیا ختمه ده دښمنۍ باندې بدلی پرون امریکایان د افغانستان د هر وګړي مرګ وخت امریکایان ولنن امریکایان د افغانستان سره دی ملي برستي ور سره کوي نه زمي برستي ور سره کوي ولې ځکه چې نن د دوی ګټي په افغانستان کې دي او افغانستان ګټه پدې کې دي چې د دوی د اقتصادي او پوځي مرستو کار وافي او دلته افغانستان کې سبات راولي نو نور دا خبره درسته نه ده چې څوګي کوي چې د امریکایانو ګټه او د دوی د استراتیژیک دوامدار ملګری ده دوامدار ملګرتي په سیاسي او په پوځي او په اقتصادي ګټو کې دوامدار ملګرتي نشته هر لحظه چې ګټه ختميږي ملګرتي خلاصيږي اوس دلته موږ د لپاره یو بهترین یو موقع لاسترغل ده چې دوی اوس باندې ورته جوړوي چې تروریزم کراولي ټول اسناد دوی سره ورسره دي ولې حکومتونه دا کار نه کوي ځکه حکومتونه ګډه د پنجاب سره کار کوي د امریکا حکومتونه اوس څوک به دا فشار راوړي د سیمې هیوادونه به دا فشار راوړي افغانستان هند
او په امریکا کې ځینې سناتوران دا کار کوي. د سیمه هیوادونه دلته خو بیا پاکستان هڅه هم پیل کړې ده، د سیمه هیوادونه ځان ته رامات کړي دي. انده چې هند اندېښنه ښودلې ده چې د روسیې، د چین، د ترکیې او د تورته د نورو هیوادونو، د ایران دا ډول یو بلاک د جوړولو په هڅه کې دي چې د پاکستان پر پله باندې پلک دي کنه، چې له طالب څخه د حمایې مسله ده. آیا تاسو فکر نه کوئ چې د سیمه ییز اجماع او یا هم سیمه ییز همکاري رامنځته کول د پاکستان پر ضد دا ناشونی ده، ځکه چې پاکستان وړاندې وړاندې سره کار پیل کړی؟ ځینې وختو کې فرضاً افغانستان خلک وایي دا ملت نه، بلکې دا یو قوي ملت دی. څومره ته وتی چې د افغانستان په وړاندې عملي شوې، افغانستان د خلکو یووالی د منځه ونوړو. هیڅ وخت به تاسو نه اورېدلی چې څوک یو سیمه ووایي چې موږ نور نه یو د افغانستان سره. خو ګورئ، د پاکستان چې د یو ملت په توګه موجود نه دی، هغه ډېر اسان دی چې یعنی اس ضربه ورکړل شي چې بیا نور د پاکستان په نامه باندې هیواد موجود نه وي. د دوی هغه د ډېر اسي پذیر دي نسبت افغانستان ته، نسبت هند ته. هند اسي پذیر نه دی، هغه یو ملت جوړ شوی دی. دلته کچېرې کې موږ اوس دا فرضیه ومنو چې دغه اتحاد جوړ شو، دا اتحاد د چا په نقص دی؟ د هند نه، خیر، د افغانستان په نقص دی. ځکه په تا به بیا پنجپای او ایرانۍ مسله تیږي. په تا باندې مستقیما چین او روسان حکومت نه کوي، هغوی د دویم لاس خپل ګوډګیان بره مخته کوي. په تا باندې به د ایسای او د ایراني استخباراتو د سپای پاسدارانو جاسوسان به دقیقا اندېښنه هم همدلته ده. پولاد صاحب، چې هند په دې وروستیو کې دا اندېښنه ښودلې، دغه امنیتي کانفرنس، د آسیا امنیتي کانفرنس چې ګویا امریکا په خپل منځي ستونزو باندې بوخته ده او دغه مسایلو ته پام نه درلري، یعنی په ځانګړي توګه د افغانستان وضعیت ته ډیر پام نه ده. او دلته په سیمه کې داسې هیوادونه پاکستان دې ته لیواله کړي دي چې د پاکستان په پله باندې باید پل کې دي او له طالبانو څخه حمایت وکړي. موږ دقیقا د ایران مسله دلته یادولی شو، موږ دقیقا د روسیې مسله دلته یادولی شو، ان د چین مسله هم دلته یادولی شو، چې عملا د صلح مسله کې د طالب نامه څخه یادونه کوي او دې ته ورته نورې مسایل هم ترشا شته. تاسو فکر نه کوئ چې رښتیا هم دغه ستونزه به رښتیا هم دقیقا افغانستان ته وسي؟ په داسې حال کې چې امریکا ویده کله چې څوک خوبیولی ته ویده چې هغه زیان کوي، لکه تر نن پورې چې موږ په نړیوالو لوبو کې هیڅ ارزښت نه لرلو، او اوس لوبو ته داخل شوي کسان یو، او اوس موږ ته دومره زیان نه رسیږي لکه پخوا چې راته رسېدو. پخوا په موږ باندې به لوبه کېده، ولې اوس موږ لوبه په نورو باندې آهسته آهسته کوو؟ کچېرې کې د افغانستان دولت دغه ټول شواهد چې د تروریزم په حق له دی، اوس ګورې روسان او چینایان او ایرانیان د چشنه تحصیل لري، د داعش نه، خو د داعش په حق له اوس ګوره ټول اسناد موجود دي چې دا ټول د پاکستان پوز په لاس جوړ شوی یو وسیله ده. دغه اسناد د افغانستان دولت اوس څه باید وکړي؟ هغه استازولۍ چې د افغانستان په نورو هیوادونو کې پرتې دي، دا باید فعال شي. دا اوس چې د دوی خوب یولې دي او مفت ماشونه اخلي، د حالت نه باید افغانستان دولت دا کار وکړي چې وای بسي. بل دا چې د افغانستان ډیپلوماټیک مسؤلین که شورا امنیت ته او که برهنیو چارو وزارت ته او که نور کوم سیاسي ډلې دي زموږه چې هغه دي اغزمن دي لکه پخوانی ولسمشر، دوی دغه شواهد سره د هیوادونو ته بیلار شي چې آشنا په دغه هیواد باندې چې پرونه په دې سیمه کې د اور دوی وروړی دی. او نن هم دوی دانه ده چې ته فکر کوي چې دا د پدیده دی داعش امریکایانو دلته تزریق کړی دی، لکه په منځني ختیځ کې تزریقه دا په خپل اوس د پنجاب یو وسیله ده چې د طالب ته بیرته تور بیرغ پلاس کور کړل. دغه وسایل موږ باید دوی ته په اختیار کې ورکړو تر څو هغوی قناعت وکړي. او دوی په اوس پوښتنه داره، افغانستان په دغه دغه ضعیف موقف کې دغه اسناد او شواهد پاکستان په اړه لري چې داعش هغه داعش نه ده د سوریې او د عراق کنه، خو روسیا، چین او ایران پر دغه پرمختللو وسایلو او امکاناتو سره، په هغه قوي استخبارات سره چې دوی لري، پر دې شواهد او اسناد او لاسرسی نه لري یا نه پوهیږي، څنګه مسله ده؟ ګوره، دلته د داعش مسله چې کله چې په منځني ختیځ کې راپورته شو، هلته د امریکایانو، انګلیسانو او د غرب کار وو، په شمول د ترکیې. دوی داسې فکر کوي چې دلته دا چې دوی اتحاد هغه ځای نه اعلان کړل او بل اخره او غدا دا فکر کوي چې هغه پدیده دلته ده. ولې دلته کله چې زه په سرحدونو چارو وزارت کې وم، لومړی ډله د داعش
په نو باندې چې راغله سپینې شګې ته راوړل درې سوه کسان د پاکستان پوځ راوړل دغه ځای کې دا ټول اطلاعات موږ دولت ته ورکړل ولې هغې نه وروسته دوی څه وکړل دوی څلور کلجې لري په قبایلو کې د پاکستان د پوځ څلور کلې دا څلور کلجه د طالب په نامه باندې دوی پوځیان دي خو د طالب په جامه کې موږ ته را وړاندې کوي چې طالبان دي او نن د داعش په نامه باندې وړاندې کوي دا ټول پاکستان پوځ د هغه څلورو کلجونو نه دغه د پښتني سیمو قبایل چې دوی داسې یو ساحه په تنګه کړې ده چې پرته د دې نه چې جنګ وکړي بله ډوډۍ نه لري مجبور دي چې یا به جنګ کوي یا به د لوږې مري دوی دغه امکانات ورکوي تر دې حالته پورې چې دوی ځینې دواوې ورکوي چې دوی د وحشت کارونه وکړي ولې موږ دا اسناد باید وړاندې کړو چې دا د کوم ځای دي اوس ګورې اکثریت د اورګزۍ دي ده داعش په نامه باندې او یا دی چې طالب په نامه باندې چې راغلي دی ګوره د حقاني شبکه حقاني شبکه موجوده نه ده حقاني تش نام دی دا نور د ټول د ISI یو شوبه ده چې د وزیر مسعودو کې ځوانان بلارې کوي او راولي دلته زه یو دلته د یو چا خبره درته کوم چې یو څوک د موږ دوستان نه چې ترې تنه وژلی په وزیرستان کې لاړو کور ته چې فتح وکړي د خپل تره وایي چې ما تر خپل بل تره ته مې وویل پلار ته مې وویل چې څه خبره ده څوک موږ وژني وایي در ته چې چوپ شه خبره مه کوه ده زما زوی دی هغه سره دی د طالبانو سره دی چې اوس به تا رانه مړ کړي یعنی خپل زوی باندې د باور نه لرلو او پیغ باندې هغه د شکی و چې اوس به د زبل وراره برنه مړ کړي هلته دا څه شی دی دا هماغه څلورو کلو فارغین دي چې دوی مسمموي او بالاخره موږ تیره لیږي او دلته موږ هم وژني ځانونه باندې وژني او خپله زما ځان په ما باندې وژني اوس دغه شواهد ټول موږ باید نړیوال ته وړاندې کړو چې تاسو په غلطه لاره روان یې دغه پاکستان چې پرونو د امریکایانو په خدمت کو په سیمه کې هغه د اور د تروریزم رامنځته کړلو نن هم ستاسو سره لوبه کوي د 500 میلیون ډالر چې اوس امریکایانو ورکړل څه شي ورکړل دي لپاره ورکړل خو دوی هم اتمن د تروسه د امریکایانو یو پروژه مخته وړي نو پولیس جالبه مسله دا ده چې دلته پاکستان دغه څه په خپل خواخه پیل کړي کبیا د امریکای په اړه ګوره پاکستان څه کوي پاکستان پروژه اخلي خو د پروژې لکه څنګه چې په افغانستان کې خلکو به پروژې اخیستې لس فیصده به یې نه کار وکړو نوي فیصده به یې غلا کړي پاکستان عین کار کوي لس فیصده د امریکایانو دپاره کار کوي یا د چینایانو دپاره یا د روسانو دپاره نوي فیصده ځان دپاره کار کوي خپل هدف تعقیبوي اوس دلته موږ باید دا ورته ثابته کړو چې ته چې دا د ده ته د پروژه ورکړه دغه څومره ستا په ګټه کار کوي او څومره ځان د پاره کار کوي او د ځان د پاره چې کار کوي څومره ستا په توان رسي کیږي نو دا دلته د امریکای ویره د پاکستان څخه چې امریکا د پاکستان په وړاندې زغر د اقدام نشي کولی پاکستان به دې ته اړ کړي چې وایي چې امریکا دا ستا پروژې دي چې زه یې تم ګوره ولې دوی زغر د کار نشي کولی ځکه چې دا ټول وسایل چې نن په دې سیمه کې پاکستان د سیمه د نامنې د پاره کوي د خو د امریکایانو په دستور دوی دا کار کړی وو نو بیا څنګه کولای شي چې بندیز پیل ګوره اوس څنګه کېدای شي اوس ګوره ولې هغه راغلو ترامپ راغلو قدرت ته ترامپ کې دیشي دا ټول وایي چې اسناد چې څه دي چې کړي دي که جمهوریت خو نه سره کړي دي او ما د پاره د بتفوت ده زه بل څه یم دوی دا یو پډیر یو پلان سره دا ترامپ راوصلو ترامپ نه د خلکو پرای راغلې ده او نه دای دي ځوان لري چې دای رئیس جمهور وسی ولې دې لپاره راوستو چې وي خو نه روسان پډیر کوم راځي کی او سیمه کې خپل لوبه مخته بزي هغه سیمه چې دوی راغلي دیپ کې هغه بل اساس هضمي کی او بل دا چې د روسانو د چینایانو او د ایرانیانو پاکستانیانو دغه جوړیدونکو ائتلاف برته دوی تسنس کی د دې پر هغه د غلې ده یعنی تدیر پر دا وویل شي چې ګویا زه سیاستمدار نه بلکې سرمایه‌دار یم تا چې څه کړی دی تا د جمهوریت غوښتن کې سیاسيونو سره دکړي دي سیاسي سره دکړي دي سیاسي دغه زما مخالف هم ده زه نور دا نه منم یعنی دلته دوی آیسته آیسته اس یو لوب کوي چې یعنی هغه څه چې امریکا په خوني سیاستونه کړی دي او د ټول نمون کې شي دا باندې کړی دا د بل چا دی زه نه وایو څوک یم زه نه وایم سرمایداري ما زما د پاره د امریکا ګټې ډېر مهمه دي زه سیمه کې لوب نه کوم ما د پاره دخل د امریکا مهمه ده دوی یعنی امریکایان ډیر یو کوي سیاست کوي به دوی ګوره د ذهنیتونو چې څومره د امریکا په ضد راپورته شوی دي دا ذهنیتونه اوس آیسته آیسته د ترامپ وجود کې راکموي اوس ګوره ترامپ
دی مسلمانانو ضد موزیګری لري ول ټول امریکایان او دواړه حزبونه چې پرونو پورې مسلمانان وژل دواړه اوس هغه ده ټول وایي چې نه دغه سیاست غلط دی موږ مسلمانان سره هغه ده معاصره یې کیل منځونه یو مسلمانان کوي څه کوي یعنی دا ټول هغه څه دي چې د یو پلان له مخې دوی رمخته شوي دي او کچېرې کې دوی د پاکستان غوونه خوري نو دوی به په منځني ختیځ کې ماتیږي دوی به د افغانستان نامځي افغانستان به مغر کیږي په هغه صورت کې او دوی به مغر کیږي او دوی به د هغه زبر ځواک په توګه لکه څنګه چې روسانو شوروي اتحاد منځ لاړو او همدسې چې ټول شو ټول شو نن اوکراین هم نشي ساتلی ځان سره همداسې به امریکایان سبا هغه مکسیکو نه چې نن دیول نه وایي نه مکسیکو به هم دوی ته بلاوي نو بنا دوی چې موږ په دې باندې پیږو دوی خو ډېر قوي هغه تحلیلګران لري هغه تحلیلګران په دې پیږي چې موږ دلته دا د لاس ورکو بیا هم یو اړیکه لرو کمال صاحب موږ سره پلی کوي را کمال صاحب بخښنه غواړم ډېر وخت پلی کوي پاتې شوی مهرباني یو دنیا مننه حاجی صاحب خدای دې وکړي روغ دې ختمانو کې خیر مونږ او د کابل نیوز ټول کارکونکو دا او د قهرمانو لیدي سلامونه وړاندې کوم وعليكم السلام نن نو به خبر وکړو عم کری عم ری بی عم وی دا پروژه ټول افریقایي بیا وی دا نات بمنګ به دا مخکوه کې ملل متحد څه وتا دې ته هم باندې ملل متحد څو دا یار کې پروب دا او به په کډیزه باندې دې دایدا اسناد خې خلکو ته یادې کډیزه په تین باندې دایدا اسناد خې دا و څنګه تین کې کوم دا دې باندې دایدا خپل کم باکاس په پاکستان باندې ملل لرو په دې باندې کې دا خلکو ته پکا دي هغه یو کلک په ګورو کې یو ځمن خبرې دي کوي په تلویزیون یو خو یو سړی د امریکا خلاف یا د یو رب په افغانستان کې نه دا خو موږ خبرې دي امریکا د موږ خبر ته کوم احمد نور کوي پرې میډیا نه لګي به او کله امریکا خو دې دا سړی د خپل خلاف دا غو یو رقم ته دی خو موږ په دې ځان د کارو کې په دې سپار د کارو کې مونږ نه او بده نه موږ سره پیدا نه کړي په ملل نه ته کې دا د دې تدبیر نه مو چې را د روسستان نه نه تر روسستان بل پتا چې څه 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 کوي پاکستان دا خو د غرجو ملکونو په کارګونو راوستل د بین پنځه اوسوده سوري لاندې را ننوتل دا قدرت دی ویلي چې به اوس څنګه کوم چې د امریکا خلاف ملل متحد ته وګي دا پروژه دی او دا او پاکستان ته څه وغوښتل چې کولی پاکستان په خپله وځي خپله په دې نور کې ډېرې ما ته پیسې را کوم چې دا پروژه زما کې دی ما او دا همدا غربیان دي او دا شیخان دي نو هغه دې راکوي د امریکایي توګه ته ورکوي او سعودي دی په دې خلکو دي چې دوی په نو براو ما نه کوم چې وکړو واګداران دي په کوم ډیره زیاته مننه کوم کمال صاحب واقعا هم پوله صاحب تاسو خپل تبصره ولرئ د کمال صاحب خبرو باندې یعنی دا هر څه وایي په خپله د امریکا دي مونږ څنګه کولی شو رښتیا هم په ملګرو ملتونو کې د پاکستان په اړه او یا هم د امریکې په اړه مونږ خلاف نظر ورکړو یو جالبه نقطه ته چې اشاره وکړه چې په افغانستان کې د امریکې پر خلاف هیڅوک نشته اغه رښتینی مخالفین تاسو هم باوري هستی یا د میډیا خبر یوازې او یوازې هسي خبرې دی او امریکا په غوږ نه غروي ما طالبان په وخت زموږ د علوم اکاډمي رئیس وو مستسید خدای دی وبخي ته رښتینی یو افغانو د ماته ویلې وای چې یو شی زدر تویم چې زموږ دښمن نن سي دی چې موږ پاکستان په نوم باندې دی خو زموږ اساسي دښمن پاکستان دی خو کچېر زموږ په هم ځکه ته ورسې دی بیا په موږ د دوی سره وګورو ګورې دا مجبوریتونه د افغانستان ډېر مجبوریتونه دي ته نن د امریکا په ضد هم ودرېدې د پاکستان په ضد هم یې روسانو ستا په ضد ایرانیانو سره ته چې د خوراک ډوډۍ نه لرې د یو ټوپک مرمۍ نه لرې ټول د جاسوسان دي خو ته د هېواد په توګه د منځه ځې ته مجبور یې چې ډېرو خلکو ته بلالا وایې تر څو د یو ملت په توګه د هیواد په توګه ژوندۍ پاتې شي او آهسته آهسته دښمنان کم کې کم کې پوله سب تاسو فکر نه کوي په شپاړسو کلونو کې موږ له امریکایانو سره واقعا هم زیات خورا زیات اخلاص کړی دی خصوصا امنیتي تړون چې ورسره لاسلیک شو یعنی هر هغه امتیاز چې د موږ امریکایانو ته ورکړی په مقابل کې موږ یوازې او یوازې په مشروع ډول د دوی کلنۍ 4.2 میلیارد ډالر مرسته
لرو په مشروط ډول هغه هم هر کال کانفرنسونه راته جوړوي یا وایي چې که دا هم څه وکړه پیسې شته او که مونږ نه کړې نشته که نه په داسې حال کې چې مونږ قرارداد ورسره کړی ده که د اډو پیسې یوازې مونږ ته کرایه راکړي له دغو پیسو څخه زیات دي که هوایي ټکس مونږ ته راکړي له دغو پیسو څخه زیات دي که د ټرانسپورټ هغه وسایل چې دوی دلته کاروي او ټکس ورکړي له دې څخه زیاتې پیسې کېږي که نه نو تاسو فکر نه کوئ چې مونږ خورا زیات افغانان په اخلاص مند دي امریکا په لوري خو امریکا هغه صادقانه هم کړی دوستي مونږ سره نه ده کړې هیڅ وخت کې د زورور او د کمزوري ترمنځ مسئلې معامله نشته ته به تر هغو د ته لاله وایې او چې څپړ دې وایې وایي به یې چې ډېر خوند یې وکړو تر څو چې ته دومره کېږي چې یا ده ته ووایې چې نور بس تا د کومکونو نه تېر یم ګورې مګر ډېر غټ هېوادونه نن نشي کولی ځانونه خلاص کړي د امریکایانو نه لکه جاپان ځکه جاپان دپاره ګورې په څنګ کې چین دی جنوبي کوریا هغه د شمالي کوریا ده او یا المان المان ګورې المان نن هم هلته د امریکایي قواوې پرتې دي مګر تر ډېره حده پورې یو بې ځایه غرور هم هغه دی موږ زیات خراب کړي یو په نړۍ کله چې المان غوندې هېواد کوی شي چې هغه د هغه وساتي ځان سره امریکایان او ځان دپاره دا ګټه بولي چې یو څوک راسره ولاړ دی ته موږ ولې همیشه بس زه نه پرېږدمه زه نه پرېږدمه ته خو د یو هېواد په توګه اول ځان تثبیت کړه د یو ملت په توګه ځان تثبیت کړه د حداقل دومره خو پیدا کړه چې تا ته هو ډوډۍ خو ورسېږي خو ای کاشکې د دغو هېوادونو په څېر پاکستان امریکا هم له موږ سره دوستي کړې ګورې موږ ته یوازې او یوازې پوځي اړخ ډېر زورور کړی چې دلته مرګ او ژوبله او وژل دي او بس په تاریخ کې دغه لس کاله شل کاله جګړې دا هېڅ شی نه دي تاریخ ګورې زرګونه کاله انسانان کله چې میلیونونه کاله انسانان پیدا شوي دي دا ډېره غټه اوږده ماده ده په دې کې د لس کاله پنځلس کاله شل کاله څلوېښت کاله دا هېڅ شی نه دي دلته د سیاسیونو دنده دا ده چې د ښو فرصتونو نه ښه ګټه ترلاسه کړي اوس دغه فرصت موږ ته ترلاسه شوی دی ځکه زموږ د موجودیت زموږ د هویت دوه هېوادونه زموږ دښمنان دي ایران زموږ د هویت دښمن دی پنجاب زموږ د موجودیت دښمن دی نن د پنجاب او ایران دواړو سره یو ګواښ متوجه دی که چېرې که موږ وکړی شول د دې نه ښه ګټه ترلاسه کړو موږ د یو لوی هېواد په توګه او د یو سیمه کې د یو لوی مطرح هېواد په توګه موږ کړی شو چې حضور پیدا کړو اوس نور که چېرې که پنجاب موږ څنګه کولی شو نړیوال دې ته قانع کړو چې پاکستان او ایران دلته ستا پوخریتیا پورې اړه لري نه ستا پوخریتیا پورې اړه لري او ستا په دې پورې اړه اوس ګورې زه د پخواني ټیم نه د حامد کرزي د وخت د ټیم نه د اوسني ټیم زه ډېر اغېزمن بولم په دې لوبو کې ځکه تاسو اوس موقف هغه وخت د پاکستان وګورې نن د پاکستان وګورې نن ډېر تفاوت کړی دی ولې نن څومره چې د افغانستان د اوسني ټیم په نړۍ کې حیثیت لري پخواني ټیم نه لرلو پخواني ټیم ته چا غوږ نه نیوه ولې نن موږ د دغه موقع نه چې راته یا دا چې راته دنیا مسایده کړه یا دا چې موږ وکړی شول خو موږ دپاره یو موقع ده د موقع نه اوس باید عظیمي ګټه واخیستوي یو لوی بدبختي زموږ دا ده چې زموږ ډیپلوماتیکه استازولۍ په نړۍ کې ډېرې پسیفې دي پرته د دوو سفیرانو نه چې زموږ فعال دي یو چې په امریکا کې محب دی او بل په پاکستان کې هغه د دخلوال دی نو ټول اسې ډوډۍ خوري یعنی ټول ورځ هغه د که درته وایم چې هغه کې د دوکانداري کوي سفارتونه نه دي دوکاندارونه دي دوکانداران دي د بهرنیو چارو وزارت په خپله ولسمشر دا کار باید وکړي چې ټول باید راوغواړي او مستقیما دنده ورکړي چې دا شواهد دا هغه د ستاسو دنده چې دغه قربه هېواد ته باید دا قناعت ورکړي چې دا هېواد تروریست هېواد دی دا هغه هېواد دی چې نړۍ ته نه په تکلیف ده دا هغه هېواد دی چې هیڅ وخت باور نه شي کېدای هر لحظه کېدای شي چې خرڅ دي کی یو خبره دا ده بل ده چې زموږ خپل د ولسمشري ولسمشر دغه اوسنی کوم هغه چې شروع کړی دی په اصلاح لبی شروع کړی دی په نړۍ کې دا باید دوامداره وساتي او بله خبره دا ده چې داخل د کور دننه د دې لپاره چې خلک مطمئن شي چې موږ یو لاس یو زما هیله دا ده چې ډاکټر عبدالله حداقل کچېرې خطراب سره لري حداقل مطبوعات ته روانه باسي حداقل خلکو ترمنځ روانه باسي او په ملي مسایلو کې او هغه د کلک موزیګری چې رئیس جمهور څوک ول دی باید ووایي او د رئیس جمهور نظر زما نظر دی
خلکو ته دنیا ته دا وښي چې دلته یو واحده رهبري موجوده ده. تر ډېره حده پورې دا ملي مسایلو کې سره همغږي دي. همغږي دي خو خیر په هر صورت وروسته د وروستي وخت کې ګوري دا همغږي رامنځته شوې ده. تر اوسه پورې دا همغږي نه وه. ولې کله چې څومره چې دوی همغږي رامنځته کوي څومره چې دی عبدالله ووایي چې د رئیس جمهور خبره زما خبره ده. دی بالاخره دی من حیث رئیس جمهور دته هغه ده احترام عزت وکړي همدومره به دی حیثیت په نړۍ کې پیدا کړي. د سیمه ییز اجماع یا هم د نړیوال اجماع په اړه چې ولسمشر خبر کوي چې د سیمه ییز اجماع د رامنځته کېدلو لپاره موږ سخت بریالي یو که نه خصوصا د پاکستان په اړه وګورئ داسې ویل کېږي چې برعکس موږ بریالي نه یو متاسفانه موږ ناکامه یو. هغه دا چې پرون یو پاکستان چې په ښکاره ورته ویل کېدل چې د طالبانو تر شا بیا هم د مخالفو ترهګرو ډلو تر شا درېږي او تمویلوي تجهیزوي روزي او افغانستان او سیمه پرې ګواښي. نن دغو ترهګرو طالبانو یو ډول نور ملاتړي هم ترلاسه کړي دي چې په ښکاره روسیې غږ وکړه که نه چې زه له طالب سره ځکه اړیکې ټینګوم چې دغه طالب زما د دښمن په وړاندې چې زه سوریه کې جنګېږم دا دلته په کابل او په سیمه کې جنګېږي که نه چین همدغه درواغ ایران همدغه ډول درواغ. دا خو برعکس سیمه ییز اجماع نه برعکس تاوان شوی. ګورې جبران صاحب دغه ناټو چې افغانستان ته راغلی دی په دې کې روسان ورسره همغږي وو که نه؟ روسانو خپل د دې سره مرسته کړې ده که نه؟ مرسته یې کړې ده نه؟ چینایانو کړې ده که نه؟ کړې ده. بران دوی اختلاف دا بیا زموږ سره ظلم دی چې دوی دا کوي ځکه چې د موږ په خوښه خو نه دي راغلي غربیان بلکې د نړۍ د امنیت شورا یو پرېکړه وه نه. اوس دوهم فاکتور چې دوی د داعش مسله ده چې دی وایي زما مخالفین دي نه. دغه اوس دغه اسناد موږ بیرونه دی چې په افغانستان کې داعش نشته. دا د پاکستان یو بل لوبه ده چې په دې سیمه کې کوي د داعش په نامه باندې نړۍ نه امتیاز اخلي. دغه اسناد موږ باید اوس وړاندې کړو چې روسان هم په دې باندې پوه شي چې دغه د اوس موږ سره بیا هغه د پنجابیانو منافقت وکړي. یعنی هغه داعش نشته چې په سوریه بیا هغه داعش چې دای په سوریه کې ورسره جنګیږي دا په افغانستان کې نشته بلکې همدغه طالب دی چې یوې خواته سپین بیرغ دی او بلې خواته تور بیرغ راپورته کوي او د موږ نه امتیاز پرې اخلي. دا زموږ اوس د دولت مکلفیت دی چې خپل ډیپلوماتیکو استازولۍ د لارې قربه هیوادونو ته قناعت ورکړي او دا شواهد ورته وړاندې کړي چې دغه څه چې تاسو فکر کوئ دا ټوله د پنجاب لوبه ده. تاسو په غلطه لړشئ. ډېره زیاته مننه کوم پولیس صاحب چې وخت مونږ ترکه په دې هیله چې رښتیا هم په ډیپلوماتیکو چینلونو کې لږ زره ژونديتوب رامنځته شي یا وشي کولی رښتیا هم هغه ډول لابلګري وکړي چې مونږ د رښتیا هم له دغه شر څخه خلاص کړي. تر بیا مو په لاس پرم ښه له سوکاله اوسئ.